غدري زل کړي دي لبلار د حق بیان سلورم نمبر کې کړي دي دی وجه نه فرمایي د والدینو بچو باندې حق دي ژوند کې پاري باندې حق دي نو پات نه پسې پاري باندې حق دي فرمایي ژوند کې چار قسم خدمت را دي دا وسړي دا والدینو کې دو پات نه ساري ته دعاګان کوي دا وی د پاروا دا الله نه بخنه غواړي دا وی د پاروا د قران مقدس تلاوت کوي نه په عبادت وکي اری ته ودا وی ثواب بخي نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل د مور قبر خان راغې سخت جړای وکي ملګری و سره دی وی فرمایي ما دا الله نه اجازت وخته د خپل مور ته بخنه نه پاره الله ما ته اجازت ورکړه بیا مې ته اجازت وخته چې دا غي د خبر ملاقات وکم الله ما ته فرمایي د خبر ملاقات وکړه فرمایي د والدین قبر له سړي زی دا غي ملاقات په کې دا نه پاته و تلاوت کې یو عالم دې جلال الدین سیوطی رحم الله تفسیر لیکلی تر منصور آغی کی دیو عالم خبر ذکر کرے را یو عالم نے حافظ دید مور قبر دمراتا داغی فاطب تلاوت کاو فرمائی یو ذلی دا مور بخوب کیونی را مور توی بچیا تجرمہ خبر تراش نکورن تلاوت مشروع کوا زمار دے خوصر دے گدرے گی چھ ملاقات کی گئی کی ملاقات کی گئی تجی تلاوت شروع کی دخلے نہ دیو زبردست رنا رہا نہیں آگے رنا کی میں ملاقات نہ کی قرآن مقدس قرآن کتاب نے قرآن مقدس رنا والے کتاب نے قرآن مقدس رحمت والے کتاب نے فرمائی بچوں کی حافظان جوڑ کے بچوں کی عالمان جوڑ کے فرمائی دا حافظ نور تا اپلار تا بتاجر پسری دا حافظ نور او پلار تا بتاجر پسری دا با بچا تا نبسری گی دا دا قرآن برکت دے پدا غطر میں سرا نا دی بچی دیوی بچیا چکل راشی سما دی خوصر لگدرے گا چستا سما ملاقاتو شی دا غین رست تلاوت شروع کا ستا دخلی ندور مستر نازی دا غین سرستا ملاقات نگی پدا غطر میں سرا فرمائی دا مور او پلار دوالا دا اللہ رب طرف نے یونی رحمت دو یونی انعام دے چدا گے خیال ساتھ دلیشی کلا نا کلا تو جن کی سڑے بیادہ بیو کی دا مور پلار نحق شی دا جنت دروازہ بو تو بندے فرمائی دا مور پلار نحق شی دا جنت دروازہ بو تو بندے آو کلا نا کلا دا وقات درستو بیادہ بیتی نوشی لار کنگل سکڑی دی او مور کنگل سکڑی دی فرمائی دا بیا دا بیرا دا وقات نرست دا مور اپلار نحقش آقش دا بیگن سر دا سور نشا چرا دا با بخنوشی دی وجه نا فرمائی دنیا کی دا دب زندگی تی رو پکار دی دا قرآن مقدسا او دا خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت و دا حالی سنان دا سڑی دی زندگی تی رو کی دا یو دا مردست مقرآ دا دی سال سواب مقرآ دا دی سال سواب مقرآ فرمائی سری نفرنا کی والدین بکیا دی دی وجنا روایات تو کرا دی سری پنزو منزنو کی دا اللہ حق ادا کر آو دا پنزو منزن سرا اپنی مور او کار دا دو آگانی کی دا بند دا مور او کار حق ادا کر دا دوارو حق ادا شو بدا بکرین سرا دا دنیا زندگی را او دا دنیا جنگ دے دا دا بدلان کی وئی چکر دا دا بدلان دی تیر شی خبر کی بدے خوش آلئی میدانی محشر کی بدے خوش آلئی دا والدین سر و ملاقات کی گی والدہ و بلاد چی وفاد شی خدا سے سفر وانی لانا چی بیا ملاقات نہیں کی دنیا جنگ کی بیا ملاقات نہیں کی گی دا مرد رسول بیا ملاقات کی گی چکل دوارا دسنت و تعلیم کن تیر کرے دیو جنا دھرم دے بزرگان کی یا عالم تیر شمید اشرف علی تعالی رحم اللہ
کی کتاب لیکن لے لے دا مورو پاس سخت جڑائی کولو شاہ تووی تاس خنونت سجرا کرو غم راشی تکلیف راشی تاس خنونت سجرا کرو آنم تدا سی جڑا کے بے انتہا جاڑی آو تا فرمائی تنگر کس پاس شوری جماعتا بے شروع کنی وی بیاج جن کے لئے جب دنگر نور خلق سوک سابیاق سے کوئی سوک مولانا سے کوئی آج سوک حافظ سے کوئی سوک سوئی سوک سوئی خمور و پلار سے تک پندو مند ننگ سوک پاس شوی دے اچھے بات دے شروع کنی وی آج جن کے لئے بیاندر آج فرمائی ودبر کر پیس کر جن روان دے نسند چاہی روان دے ممم پس کرو بچی پس روان دے آپ ادھا غسل سے رکھے پدھا ملانی بات روان دے ددھا میں قبر دپارا تیارے پکار دے ددھا میں ملانی مخشب دپارا تیارے پکار دے دفنی آخری سرے سلپی گروہ کی آخری دمی سنگا را آمال میں سنگا دے لاللہ ودھا بندگان خبوں میں بیدا کری اوکن میں بیدا کری بچی میں سنگا دے داغی تربیت میں کڑے دے اوکن میں نکڑے قدا سے پاکش فرمائی دگا بچی نیکان صالحان بچی داد والدین دل پارے و سرمایہ را داد والدین دل پارا صدق جاریہ را خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اینا ماتل انسان ان قطان و عملہو اللہ من صلاح شکر انسان و پادشی داگا عمل ختم شی اگب روجی نوی اگب تلاوت کول اگب مردون کول اگب حجون کول عمری بے کول اندر ختم شوی فرمائی قدری اشیاء دا سری شاگا انسان تا داگا دا وقت تا بس داگا نجر سوا ملوی گی یہ صدق جاری ہے نا صدق جاری فرمائی جماعتی جوڑ کرنے دے آو مدرسائی جوڑا کرنے نا جماعت زیور کرنے دے جماعت کی پیسی لگے ہونی دی فرمائی آو مدرسائی جوڑا کرنے نا دخیلی ادارائی جوڑا کرنے نا دا صدق جاری ہے نا دمر درست بنا بے سوا بلو آو یا فرمائی آو ولد صالح یدعو لہو یا نیک اولاد دے چاہتا دعا گانی گئی آو علم ینتفاو بہی یا علم دے چھتش حلق تخوتنے دے پاگی بارے نپا غصت لکی نپا بیا غصت لکی گی عمل بھی کی گی بغیر دا عملنا اسم نکی گی فرمائی بیا عمل چھتی سرط مطابق بھی آو سوال اللہ نپا کر دے اللہ قبولے کی ابراہیم علیہ السلام چکر کام مبارک جوڑا کرا لالا نسوال کی اللہ تیرا قبول کی دا عمل آگا حامل پر نباج سواب ملوی کی چید اللہ دربار کی قبول شی بدا طریقہ باندے دوالی دے نصر جن کی بلک تعلق پکار دے دبی ادبی خبر سڑی کی دبی ادبی پر خبر سڑی آپ کی گی آو دمک نرسن کا دبی ادبی خبر ہو کی دے آپ کی گی اگر پخبر دعا گان صالح و مکمت طرف اچھرا یا دول پکار دی ندین نکوٹی مخی نرم دہا جسی نر و مدہ جسی دہی والد مقباد شوا بلا گا طرف اچھر دا سیو سنسر روانا شدہ گا خبر پسنی مخی کسی فکر کی دے خبر کبھو دھوم اما جن سنگل و سنت طرف اچھر دا کا خلاف دے بلا گا طرف اچھر انشاءاللہ کمم بجون دیر کو دنیا و آخرت کم اللہ خیص لکی وحد ارتشا درود شریف ہوائی اللہ صلی اللہ علیہ محمد قال علی محمد کما صلی اللہ علیہ وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد دعا کہ اللہ دا کم نصفانی چھو شو اللہ دا کم بیان چھو شو دا کم تلاوت نو شو اللہ دا پخپل دربار یعنی کی تقبل کی اللہ دا دین ثواب نو اجونا جلال دین سے دعا دے دین تا اللہ دا ورسے دا غی قبر اللہ دا انوار نڑک کی آو دا غرنگی در محمد ایسے والے دین تا اللہ جو نو ثواب نو ورسے دا غی قبر دا انوار نڑک کی زمان کی سمر دیکھنے کی رہا جال صاحبان اپاد شویلی آز سمرہ کسان مشران یا کشران اپاد شویلی اللہ نے تکامل مغفرت نصیب کی اللہ قبر دانوار نڑک کی اللہ قبر دا برکات نڑک کی دٹولو قبر اللہ دا برکات نڑک کی داغی چکم اللہ
هغه برکات دې پس بندگانو باندې کېږي پس بندگانو سره زمين ورکي الله دې کړي او دې نو باندې خصوص رحمت نازل کړي الله دې مصیبتونو پتر نو ساتي سمره کسان بیماران دې الله دې صحت نو ورکي الله دې مکمل صحت نو ورکي الله دې مکمل صحت نو ورکي الله رسول کاروبار دې الله خير نو برکت نو واچي د ټول الله د حلال رزق تنظیم کړي الله د ټول د حلال رزق تنظیم کړي الله مون ټول نو مصیبتونو پتر دنیا او اخرت نو ساتي د جمعه شورا الله خصوص رحمت نو مونږه نازل کړي الله استاد حسین بن حماد راکی الله استاد حسین بن حماد راکی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك